د همدې موضوع پړ باسل ورو چر مسره استودیو کې د ودانیو شرکتونو استاذ عجب نور عمر صاحب را سره د یو دغه موضوع پړ باندې به تدریس را باسو کوټې راځي ثمن کوم عمر صاحب خیرغلی استودیو ته هر تیر ورځ د ودانیو شرکتونو استاذ یو د یو لاريون سولایز لاريون درلو د خپل حقونو د ترلاسه کولو لپاره اول کړه شو په دې اړه باندې معلومات دوستان تبارك هو <applause> موږ لارینو په خام کړی دي چو چ زله Uh, دې مرتي اسلامي نه محکمه ګه د وزارت مالیه دروازې ور باندې کړې دي د خپل حق د مختلف خاطر باندې <متحدث> او اوسم موږ د سیرم سلاریونم کړې دي هم پرونم سلاریون وکړو د سلاریون د خاطر باندې چې خپل حق پیدا وصول شي زکه از موږ سره په زرګونو قسان کار کېدلته تر څو چې مثال دولت موږ ته پیسې رانی کې موږ غوې ته پیسې نشي ورکول <متحدث> نو دې سره مثال هم د مشکلات او د لوګي مثال دغه 100 به خپورتځم نو په دې خاطر په نوموکو پرون آلتم مزایرا وکړه لاریونو مکو سلیز لاریونو مکو نو که چیرته موږ ته حق را نکړ شي بیا ایم کو بیا ایم کو بیا وینم خو مله څه اوسکرا شو پاس لستونځو مشکل بوالي بس وکړو هغه کوم قراردادونه شته اوس تر لاسه کړی وو هغه پروژې مپلې کړې دي یا هغه په نیم کار کې پاتې دي دغه په قراردادونه کې کوم ځینته اوس اخستې دي ایا د آزاد را خوادل له دا قراردادونو تفاصلات څه پیدا کړی دي او کنه په شخصی خصوصي ډول دا, دا قراردادونه ترلاسه شي وي نه <آه> هیڅ یو داسه قرارداد نشته چې هغه د پوښښي یا مثال په شخصي رابطه باندې یا چاته یو شرکت کار کلشي هیڅ کلمنه کې ګیدار کار موږ چې کوم قراردادونه اخیستی د اکثریت خارجي ما سات یا بانکونه دخل تمویلوي او زیاتره تقریبا زیاته اندازې ان کې شپي بوي دی دا قراردادونه چې ټول د آزاد رقابت لار مثال کوم ته درکوتي مراحل وصول ضرورت هغه تې شوی دی غن اورست یو شرکت مثال شنه <مسؤال> شوی دی ارضیه بشواید یغی تا ورکشپ شویدیم دسته څوک نشته یا داس ډیر بیخي اچھا خبر چیم امکان نه لري چې خاص او چاته مشخصا یو قرارداد په یو سپیشل طریقه باندې ورکشپ نه ټول تې مراحل ترکاتي تې شوی دی غی نورسته یو شرکت تمثال په آزاد او عادلانه توګه ورکشپ پروژې دي دا انکشافی پروژې دي اکثریت پروژې زموږ پروژې کوي موږ تقریبا د 300 یا 400 په حدود کې شرکتونه او ساختماني شرکتونه چې مختلف وزارتونو سره هم کار کوي شرصازي دا شروالي دا faidamada sehatamada انكشاف ديهاتي دغه وزارتونو سره مکټول دا امن الملفا پروژې کړې دي یعنی دا س پروژې د مکتب د شپخانه د مساجد د کلینیکونو دي سرکټي پلنري دا شیونه هم جوڑ کړي دي چې مخ خپل شخصي سرمایه‌ګزاري په دې کې کړې دي او دا پروژې چې په څنګه پنګم په مارکی تر اوسه باندې پنګم په مارکی تر اوسه په ازمږ پنګم باندې هم دی دولت سره ازمږ شخصي پیسې دي هم اندغه پیسې چې موږ پروژې کومې دغه د دوه پروژموک د اسلامي امارت ملحفصه د ټیکس ورکړای دي یاندا پروژې دي چې د سن د چې مثلا 2 پیسې مو ګمن کړي د موک پیسې د خپل سرمایې په دیګ بند شي وي او هتا ازمږ تضمینات او تامینات مو څو ور و درته مالیه وزیر سړي ملي سره موږ دلکړي دی ورغلیو دویو مکټوی ته مثال تاسو موږ ته یو مکيره کې ترسو چې مثال موږ ځې په ځای شو موږ د سیستم مثال بیرته پخو درګي ا <ملا> یانه مقتردی پور کورباریته ور سره تیارو تقریبا 387 دی شپګو مشه 15 مشه 34 یانه دواته مشه چې زموکه شه به 10 سل نه زیات شرکتونه چې خبرې چې اروپای نه دا اخیستی موږ د تو ورته دیسره توافق ورسو چې زه خیر د زموک پیسې ورسره راکې تاسو لکه زموک تضمینات او تضمینات چې د زموک شخصي پیسې دي د بانک دینه دی اسلامي دی مرتي اسلامي دی هیڅ هم نه د وه دکل مو ترکه چې زموږ کارزنه د خلک او یو مثال په دې باندې د لاساکو نور ترغو په ان شاء الله تاسو حکومت سیسټم و جوړ شي او اواید به مرجمه شمکتبه خپل حق راکوین نو تر څو پوره د سکو څه د کوم وختونو کده قرار دادونه ډیر سره شوې یعنی په کوم وخت د اموزا کپټل کې موږ تاسو دال تاخد نظام تغیر متوس جریان کی او د ډول باد بختنه د کورونا بدمرغه ناروغي هم موږ تاسو ټوله برخه سخت زیان منې کری او حتی د ریډس وختونو چې د کورونا سپید رقی وی چب طات نشوي کولای شي دوی د کار وکړي بله موږ تقریبا دا پروژې چې دي اکثریت پروژې د ونیاتنې نه نه وې د کلونو پروژې دي اکثریت مثال په څیر پوصاخرو کې شوی دي او زیات ترين شرکتونه چې مثال صدامل دل زیات خراب شوی دي د کورونا د وخت نه را دي خو تا زیات خراب شوی دي زکه په کرونا کې مثال اول خو د کار توقف مثال لید کې د دل یو چاته مثال د کار کړلو زمينه داشینه ټول بند شوه که هغه وصول کوم چې مثال نریوالو دغه وصول په اساس بند کارو د ساختماني فعالیتونه مثال ټول د ژوند ټول فعالیتونه اثرت ولاړو <applause> نو دغه نه زیات ځانمن شو بیا ورسته د بودیجه دولت سره چې مثال هم په جنگونو کې او هم د کرونا لپاره ځانته مشخصه شو د پیسې بودیجه په دی وخت ډیره ګډه وډه شوه نو ساختماني شرکتونه زیات توان په دغه وخت وکړو نو پنن سبا کې زیات ترين چې مثال دوی توانل dele ساختماني شرکتونه دي چې زیات خراب شوی دي او زیات زوريږي د وس حالتونه یعنی <متحدث> <يعني> کچی <متحدث> ته د دې حالت نه د شرکتونو او نووسي دولتي غمو نخري بيخي او غټ نوورين رمضان تشې زکه چې په هر یو شخصي ملي شرکت فيه 200 نفر 500 نفر 400 نفر کارمندان او مزدورانو او کاریګر د خلکو دی په سمسل شاته تړلي نو دا به یو نوورين رمضان تشه که پزرګون شرکتونه دي پزرګون به هدا زیاد شرکتونه دي په زیات وزارتونه کې نو دولت باید غمو د مخوري زکه که غمو نخري دغه نوورين په اخيرم دوی تر ازي د مشكلات په اخيرم دوی تر ازي او په ټول کې بي تا وې مثال دی په پيچا خبره چې په غټ لاس به ورجن د ما د خصوصي سکتور په تبا و برباد وي کې خراب وي چې څه سرمایه گزاري چې شرکتونه کوي دا به الله له الله بشي لاړ بشي ورکه بشي نو په دې اساس باندې د بهرنیو شرکتونو غومه اخري حقوند د پیسې به طرفه ګټه کوي د خو تاسو حق دی په کاغلی او مرابعد تاسو حق په وخت باندې څر شو اوای خو په بختونه په افغانستان وضعیت د غصب رامانس شو کچې ته هم د غصب مې گذري تاسو خپل هیات کې کړی وای اغل ته څومره سہولتونه تاسو ته شته دي او تر کومه ځا pore بده تاسو دې تر څنګ چې سربم خواندي وو مال به مو خواندي وو د تاسو ته به تر ملومنده افغانستان شریعت خداش انتري سرت چې دغه دوس لا سپینځ لاس کالم سلم خوړی کړی دي سرمایې گزاریم کړی دي په سختو حالات کې په سختو شرایطو کې په لرو ولایتونو کې په لرو ولسوالۍ کې لکه ناخر سمره د خپل پیسو پرکل یو در وزارت دروازې مختوالو وزیر صاحب نشته مهین صاحب نشته پلانای نشته پلانای نشته په ساتونو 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 سره کې چې په راز او راز مګل ته منتظرو څوګم دغه نکه یی شرایط تاسو خدلته او څوګوي تاسو سرمایې گزارې کړي د تاسو مثال د وطن اغه سرمایې لیکن کدا موږ فارېج ملکونو کې کډې وای دي د کم خوري م کړې وای مکه یعنی د پونیمي خوري م کړې وای دي د پونیمي سرمایې زریم کړې نن بم سرمایې عمل ته تثبیت بوای مشکل به نه وای امنیتی مشکل به نه وای بل څه مشکل به نه وای او ارم ژوند بم کوله خو بس دغه چې دا وطن دی وطن خلاصي ګنو دا یو غټ خبره ټول او د دې موږ تاسو مسؤلیت چې خپل وطن خپلobat کړو د اوازيات تل کومه ځا پوري په نور او بهوادوالو باندې هم من فی تاثیرات غرزوی کله چې زه ګورم چې دا د اوازيات دی چا پیسې نه ور کول کیږي هغه کار کوي نو زم د دې مایوس کیګ ما د دې پزاش خپل هواد کې سر مې وزاري وکلم بهر ته زم یا هم د دې پزاش د بهر څخه خراب شو ما او به مخال تفلسه مسؤلیت هغه ته دمو ور کوم ا ساده حکومت دو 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 دا شان تنش کول چې هر یو کور دیارو پکیرو دی غریب دروازه وروټکی دي دوی او دوی سره کومک کوي یعنی د کومک کړلو وسیله یوازې موګي مثال ام دا خلک ام دا تجارت ام دا لاند خلک دي چې مثال غریب مثال د ما سره سل کسان کاریګر کار کوي ز ام غسل کسان ته زما د خان مثال دوی ته نافقا رسياله پک زورت سبب کړم اهم غي دولت ته دو خونه زورت سبب شو ام دا نه مثال ز دروازه ورټکوم دوی د چراشي مسر کارو کوي کاریګر کار سره کوي کار تراشي د پیسې د مو په توسط باندې تیرسی او کچیر تمصل دوی مختلف پیسې رانه کی موږ هغه خلق ته ورنکو په پیغې په سمسل 500 کسان لاس کسان شل کسان پملي دا چې راجامه کې د ملیونونو خلکږي نو خپل ته معلومات کیږي چې یو ولایت کې یا په یو ملک مثال زر کسان یا 500 زر کسان الله زر کسان, کسان وګی شو ول وګټیر سخته ده نور مشکلاتونه وبسړې وس غوې لیکن ول وګ سره هیڅ هم نه کیږي اغلا کی بلکی بلکی سل جرمونه ترلاسه چي نو داخلد یم دا خيار به یم دا, دا نخبه خلک به یورا جن دي ما مشکلات اخروم راضی اخروم یو کار ورنکیږي یو جرم یو بل لاره دی ځان ته ګورځه چې پیسې زنور کوم ماته دولت نه راکې نو دغه مشکل چې غټيږي ورځ نه بل ورځ وساب دغه 19 او 400 پورې د استامي مور پر تاکسره مو د مسئول نو سره شریکه کړي دا, وراز دا دو دوی جواب سره چې په وخت راکې کنه څومره یو میاشتې دوه میاشتې درې میاشتې اکران سره یو پوه شي چې څومره وخت ضرورت یې چې تاسو خپل حق ته ورسی او مګ تقریبا درې واره ورغلې وزیر صاحب مالیه ورغلې ولین د دولت چې کلمسله مرتي اسلامي راغې مګ شلو رضورست ورغلې سره میټینګ وکړو دوی ویل چې موږ تاسو یو میاشت سالوي خروز واخره کوي نو امه واده مطابق باندې موږ سالوي خروز ورست ورغلو نو خو دش ته بیا څلور ورځې ورس ته چې بیا ورغلو بیا موږ په خونی خبرې اغه نو ورس ته بیا وي یو هفته یو 18 ورځې مکټه واخره کی خو بل اخر د درېون سلرن ورده په نظام ورده سلرن ورده چې موږ ورزو لکه نتیجه هیڅ ده یعنی موږ د دوی نه خپل پیسې چې دوی ته مو کار کړي د تر دې حدا پر موږ ورته غلی او هغه دغم اپشنونم دومره دي ته اسانه کړی دی چموږ ورته چې موږ چې کوم کار تاس تر کړی د یغی پیسې خیر ده ورس چې مس تاس سره ستاس کله د سیټ اپ وسو دغه سیستم برابر شو او اوی د راجمه شو پغه وخت راکړئ ګومیش ورس راکړئ تاس یو میش خیمکټه دوه ورس راکړئ تاس دوه خیمکټه درې ورس راکړئ لیکن د زموږ پیسې چکیو نه مثال موږ تضمینات او تامینات دوی ته اخیلی اغه ز مګ پیسې لري مګ مثال په شخصي بانکونو کې دی لپاره نو دوهم حق لري چې اغه پیسې نو استفاده کوي نه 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 دویم حق لري یعنی مګ حق لري ترڅو چې پروژه تکمیل شي و اوس خو شرایط بیرته مثال دا شنتراغلو ک دا قرارداد دوه وصول شي قرارداد په اصول کې هدا خپل باید د وزارت کوم چې د تدارکات وصولي او وزارت یا اداره اغه مکلف دي چې مکتباتويشته ورځ کې باید پېمنت یا د مګ حوالہ وکی دا هونیشت د افغانستان کچیر ته پاتې یی چې ورزکو ونی کی برعکس به دوی موکتد جریمه را کی د مغه پیسې غټه باید موکت را کی لکه نغې شونې موکتری ز افغانستان کډال ته کالو مثال په شپږ مېشتو په دوه دوه دو کالو کې پېمنتونه پیسې نه ورکول کی نو موکتوی وس دې ترغله چې هداکل تاسو خو موکتغه دغه را کېغه تضمینات او تضمینات خورا کی کدا نشي را کوله دا شرکتونو د خو یو خطر کې چې مثال د خلک پوډبان یو وخت خو یې اچي واورز دوه ورز وخت خو یې ور نشته چې موږ ورته چې موقته یو خطر کې د امنیتی اورګانون ته چې مثال د لته د غرغړ سرمایګزان مثال پیسې دوی سره باندې په لزر افغاني باندې او سوګارېزي ته او زې ته کشکی غسړه کومندني ته کشکی به حیثیت کیږي به به کیږي لکهن دم به نشکاله والی نو هیڅ موږ نه پیږو چې مثلا دوی څه تصمیم نری به کی دوی په دې باندې موږ نه پیږای چې د پیسو دې راکې موته نه راکې کار قبول دی دا اخری تصمیم څه شي شو مرسي دموږ اخری تصمیم دا غره چې اوسم دی یو ان یو نامه دي, دي خلکو مخته مظاهیره وکړي دلته وزارت مالیه مخته دي هر وزیر او ادارې امور مخته چې تومره وزارتونه دې هر دوه ته داسه پروګرام داس تصمیم موږ نیولای دا چې بيخي به خپل حق باندې موږ مړکیږم د هر وزیر د کور مخته مظاهیره کوي وزارت خو پرېګده ځکه دوی به دلته اوس مسولین دوی دي د ثالثه ومګ دې پیسې تراب دوی دی به دوی مختبل پیسې راکې چې هر ځای نه دنیا کومه کونه ورسره کوي او کومه کونه چې خپل اوید لري د ثالثه مګ په تیر او کومه متویلو چې مثلا تاس دي شرکتونه تقریبا 80 میلیارډ نه تر 100 میلیارډ پورې قرض لري دا او مګ 150 میلیارډ اوس لرو نقد همغه 150 میلیارډ مخکې د مو سره واده شوی د سکوت نه 150 میلیارډ نه پیسې خو شرت لاړ نه همغه پیسې د مطرح کی <متشف> <متشف> نو دی به موږ ته ولاره یو طریقه را جوړه کې حدمن ډېر زیات مننه کوم خغله او مرکور <متشف> مودان سلامات <متشف> دې مزه ته <متشف> سلامات چې موږ <متش> د <متش> ټوخت <متش> را <متش> کومکته سلامات سلامات